علیکم ګرانو پښتنو، زه نن یو څو خبرې کول غواړم د الیشا 007 باره کې. الان کې دا خبره داسې فني غوندې ده، مزاحیه غوندې ده، ځکه چې بیګۍ مور چې ده نو ډېر بدې رزې ویلي او ډېر خراب کنځلې کړي دي. تاسو هم یوټیوب کې سرچ کړئ نو را به شي درته. او والله زه خو والله غوسه هم ډېر زیات یم او خندا هم ډېره زیاته راځي، خو اخر یوټیوبر یم نو ما وې زه راشه څه نه څه خو ووایه. اخر پښتو ده که نه، چې دوی دا کوم حرکتونه دوی شروع کړي دي نو خبرې به کوو انشاءالله. خو هغې نه مخکې زه تاسو سره یو څو بې انتها ګنده تصویران یې شیر کوم چې کوم بیخي فضول تصویران دي. حالانکې تاسو هغه وګورئ، ستاسو خو به اول یقین نه راځي دا به پښتاني، دا به هم په سوات کې اوسېږي. او زه بیا د دوی هغه د الیشا خو پرېږده، د هغه مور او پلار له زه حیران یم چې دا څنګه خلک دي اخر چې خپلې لور له وایي چې داسې قسمه کې کپړې واچوه، ډانسونه وکړه او په هغې پیسې ګټي که نه، نو ډېره بده خبره ده. نو اول تصویران وګورئ یا ویډیو وګورئ نو بیا نورې خبرې کوو انشاءالله. به ویډیوګانې کتلې مې، هغه پکچر یې تاسو وکتې که نه، دغه قسمه ماحول شروع دی او ټوپکمار غریب ورپسې ډېره منډه تړله وایي خپلې پښتو دپاره چې یاره دی د یوټیوب نه روږ شي بلکې سوشل میډیا نه مکمل روږ شي. که دوی داسې قسمه حرکتونه کوي یا چکله چلي نو هغه د پټه چلي که نه، مطلب مخامخ څه ته راځي، ټوله دنیا ته شو کوي چې پښتانه دومره بېکاره قوم دی چې د خپلو موریانو خوریانو عزت هم نشي ساتلی. او دا به راشي په سټیج باندې به ودرېږي او څه عجیبه قسمه ډانسونه به کوي، د ډانس یې نه څه خوند دي نه څه رنګ دي، او پلار بړوا به یې ولاړي او هم دغه یو خبره به کوي چې کیمرې مخې ته راشي او زه به دا وکړم او زه به دا وکړم. حالانکې چې یو سړی خپله لور نشي کنټرول کولی که نه، نو هغه د چا هېڅ نشي کولی. نو چې کوم غټ یوټیوبرز دي که نه پښتانه، نو علم پکار چې دې باندې ایکشن واخلي چې د دې چې کوم حرکتونه شروع کړي چې د دې باره کې راوچت شي، څه ناڅه ویډیوز څه خو وکړي که نه، ویډیوز وکړي او څه ناڅه ریسپانس ورته ورکړي. نو پلیز مهرباني وکړئ. او زه دې ته یو ریکویسټ کوم، یو پیغام کوم چې که ستا دغه شي سره ډېر شوق کړي که نه، نو دا ته په پټه هم کولی شي، دا ته بل ځای هم کولی شي. او ته چې یو چینل دې دونه ښکلی روان دی او چینل دې ښه چلیږي، نو ته پکې یو ښه پیغام ورکړه، یو ښه میسیج ورکړه چې خلک یې وګوري که نه. ستا په ویډیوز خاصې ویورز راځي، کامنټس هر څه راځي، نو یو ښه میسیج ورکړه نو خلکو له به څه فایده ورسي. چې ته راشي او له غوړه سوغوړه راشي او کیمرې مخې ته ډانسونه کې او عجیبه حرکتونه کې، نو په دې به پښتنو ته هم ډېر تکلیف رسي او ډېره د شرم خبره، ډېره د افسوس خبره چې اوس نن سبا پښتانه هغه پاتې نه شو چې کوم به مخکې وو، چا به چې په غوږونو ویښته ولاړ او اوس خو عجیبه پښتانه راوتي دي. او بس یوټیوب چینل جوړ کړي او بس راځي بس ګن ګودام پې ورکوي او تپوس یې نشته. نو ټوپکمار ته هم ډېر سلامونه چې هغه دومره ښه کار روان کړی دی چې داسې قسمه خلکو باندې اواز اوچتوي او شرموي او روسټینګ پې کوي چې دی روږ شي دلته نه، او ډېر ښکلی جوب یې روان کړی دی. نو تاسو هم پلیز اواز اوچت کړئ چې یاره دا ګندګیري ده چې کوم یوټیوب ته دی دا کومه ګندګیري راوړي چې دا ختمه کړي. او زه ورته اخري کې یو پیغام کوم چې ښه ښکلې جینۍ ښه په ارام په چاته ځان واده کړه او ښه په ارام کور کې کښېنه، رزق ورکول والا الله دی، خپل عزت تغړولو له څه ضرورت نشته. دا نورې پښتنې هم په کور کې ناستې ښه ښکلې روټۍ خوري، ښه ښکلی رزق والا خدای پاک ورکوي، او ښه ښکلی چا سره واده وکړه او خپل ژوند روان کړه. ښه دې کنجرتوب نه نه جوړېږي. همدا مور او پلار به دې که سبا در باندې ستومانه شو نو بس چاته به یې توته کړی چې یو سړی خپل لور داسې پرېښودی شي که نه، نو هغه هر قسم حرکت کولی شي. نو پلیز د دې څیزونو نه واوړئ ښه،
او دا ویډیو چې څونه شیر کولی شي دا شیر کړي ځکه چې دا ستاسو دپاره هم پیدا ده ما دپاره هم پیدا ټولو پښتنو لپاره پیدا ده. والسلام.